ماشومان جینکی او هلکان کورنۍ فکري اختیار منطقه عادت او پاملرنه د تعلیمي ام روغتیایي د ځان نظافت هم اړین دی تغذیه هم چنان د ژوندون ټلویزیون درنو د قدر وړ لیدونکو سلامونه مې قبول کړي. تمه لرم چې روغ و جوړ خوشحاله او د سالم صحت خاوندان به یاست. درنو د قدر وړ دوستانو، بیا هم ډاکټر روغتیایي خپرونه ده او زه جعفر احمد سرشال د همدې خپرونې له لارې بیا هم ستاسو په چوپړ کې یم. د هر کله په څېر بیا هم په خپرونه کې راسره ډاکټر صاحب محترم شتون لري، کوم چې په ځینې روغتیایي مسایلو باندې به بحث کوو. دا چې په خپرونه کې راسره موجود دی ډاکټر صاحب پیدا محمد سحر دی. راځو به د ډاکټر صاحب محترم سره به جوړ په خیر کوو. د هغه څخه وروسته دا چې پر کومه موضوع باندې بحث کوو هغه به هم له تاسو سره شریکوو. ډاکټر صاحب محترم په خیر راسئ. مننه، ډېر تشکر. زه هم ډېر خوشحاله یم چې په دغه پروګرام کې ماته برخه ورکول سو تر څو ځینې موضوعات چې د روغتیا په بخش کې دي د ژوندون تلویزیون قدرمنو لیدونکو ته به وړاندې کوم. خدای وکړي چې د دوی د استفادې وړ ډېره مننه. آباد اوسئ. درنو د قدر وړ دوستانو، راځو به لومړی به د ډاکټر صاحب محترم څخه دا سوال وکړو دا چې د روغتیا وزارت چې دی په اصطلاح باندې د مور او ماشوم په برخه کې پر مثال کوم خدمات وړاندې کوي هغه به ډاکټر صاحب محترم تاسو ته یادونه وکړي. د هغه څخه وروسته دا چې پر کوم موضوع باندې بحث کوو هغه به هم له تاسو سره شریکوو. ډاکټر صاحب محترم که چېرې په دې اړه باندې معلومات راکړئ چې خپله د عامې روغتیا وزارت چې دی د مور او ماشوم او ځینې نور روغتیایي مسایلو په برخه کې کوم خدمات ټولنې او هېواد ته وړاندې کوي. مننه. بسم الله الرحمن الرحیم. البته د ماشومانو او د میندو د روغتیا په اړه د عامې روغتیا وزارت په سطحه کې تر ولایتونو او تر ولسوالیو دغه پورې یو تګلاره موجود دی، یو کړنلاره موجود دی چې د هغه په واسطه موږ کولای شو چې د میندو او کوچنیانو یا ماشومانو لپاره روغتیایي با کیفیت خدمات وړاندې کړو او وتوانیږو چې دوی د مسابقتونه او د ډیرو مړینه چې د مخنیوي وړ دي هغه وګرځوو. فرضاً پخوانی سیستمونه که وګورو داسې یو منظم تګلاره موجود نه و. هر یو په هر بخش چې خدمات دغه کوله جوابګوی دا جوابګوی نه و چې وتوانیږي د میندو مړینه او د کوچنیانو مړینه کم کړي. مثلا پر 2003 او 2004 زما په یاد دي چې دا پروګرامونه شروع سو د میندو مړینه 1400 په 1,00,000 ژوندی ولادتونه کې وو. یعنی 1,00,000 میندې چې ژوندی ولادت وکړي د هغه د جملې څخه 14 تنې مړه کېدله. اوس دا رقم ډېر کښته سوی دی، تقریبا 643 په 1,00,000 ژوندی ولادتونو کې موږ مړینه لرو، یعنی ډېر کم سوی دی، 2 چنده او 3 چنده. همدارنګه د کوچنیانو مړینه په هغه وخت تر 15 کلنۍ پورې چې رسېده په زرو کې 250 کسانې مړه کېدله په زر کوچنۍ کې. اوس د عامې روغتیا وزارت لاسته راوړنه دا دی چې په 55 کې فرضاً په زر کوچنیانو کې 55 خپل ژوند د لاسه ورکوي چې دا هم یو غټ لاسته راوړنه ده. یعنی په دا جریان د څو کلو کې روغتیایي تیم یا روغتیایي سکتور توانیدلی دی چې د هغه تګلاره چې عامې روغتیا وزارت پلي کړي دي د هغه په واسطه موږ وتوانیږو د میندو مړینه او د کوچنیانو مړینه به کم کړو. ډېره مننه. درنو د قدر وړ دوستانو، نن چې موږ بحث ورباندې کوو په خاص ډول باندې د ماشوم د زیږون پر مرحله باندې بحث کوو چې مخکې له مخکې باید کومه پاملرنه و ماشوم ته وسي و مور ته وسي پر دې موضوع باندې بحث کوو. لومړی به ډاکټر صاحب محترم ستاسو په نظر باندې د زیږون څخه مخکې کومه پاملرنه باید مور و ماشوم ته وسي؟ بله په دې اړه لکه مخکې ما وویل یعنی تګلاره موجود دی. یعنی هر هغه میندې چې احساس کوي یا پوهیږي چې هغه امیدواره سوې ده خو نږدې روغتیایي مرکزو ته یا هغه ډاکټر صاحبانو ته یا هغه قابلې چې په دغه
د شته کې روزل سوي یو وارې ورسې او خپل هغه حال ووایي یعنې تقریبا د شروع نه که ووایو موږ او تاسو د اول دویم یا درې میاشتې یو ځل ضرور دی چې باید دا ورسې او یو چیکاپ وسي پس له هغه په څلورم پنځم شپږم میاشتې کې یو ځل بیا باید ورسې په اتم میاشت کې چې ډېر هم دغه جنین یا طفل چې د کوچني په نس کې ده هغه د خطر سره مخ دی او مور د خطر سره مخ دی په اتم میاشت کې حتما باید ورسې او په نهم میاشت کې یو ځل بیا ورسې خو دغه تګ روغتیایي مرکز ته د دې زمینه برابروي چې هغه ریسک فاکتورونه یا خطر فاکتورونه چې د مور سره یا د ماشوم ته متوجه هغه مخنیوی کیږي نو دا په خپله د دې لامل کیږي چې په د زیږون نه وروسته موږ یو صحتمند مور او یو ښه صحتمند او ښه ګلالي نوزاد به ولرو انشاءالله. او رشید صاحب که چیرې په دې اړه باندې راته ووایاست چې خپله فیصله باندې کله چې د مور د امیدواري پر مهال باندې د مور و صحت ته په کوم ترتیب سره باید پاملرنه وسي که چیرې هغه تګلارې و ترتیب مې راته وویل. ډېر ښه مننه سرشار صاحب دا ښه سوال دی خو زه هیلهمند یم چې کورنۍ فامیلونه حتی پلرونه ځان په دې اړه باید مسئول وګڼي چې د امیدواري په وخت کې کله چې روغتیایي مرکز ته ځي کلینیک ته ځي روغتون ته ځي نو دوی سره هغه د پروګرام مطابق چلند کیږي یعنی مثلا فشار کتل کیږي فشار چې کیږي چې فشار پورته دی فشار کښته دی دا بیا تدابیر نیول کیږي د کمخوني له وجه دوی مکمل چک کیږي چې آیا تازه وینې ته ضرورت لري د مور یا په تداوی دوایي دا شکیږي یا کوم رژیم غذایی توصیه کوي چې دا وتوانیږي چې هم کمخوني اعاده کړي برطرف کړي و هم نور تقویه کړي میندو ته په ضمن کې ځینې هغه د خطر نښې چې مور سره متوجه دی هغه هم معاینات کیږي مثلا مکمل د وینې معاینات کیږي د ادرار معاینات کیږي که ضرورت و تلویزیونی معاینات هم ترسره کیږي او دا که کوم مریضی فرضاً کشف سو شاید قلبی تکلیفی ځینې میندې سته شاید د پشتوارګي کوم تکلیف ولري یا د معدې کوم تکلیف ولري یا د رواني تکلیف کوم روحي دغه ولري مشکل ولري په دغه حالت تدابیر نیول کیږي تداوی د همغه ځای څخه شروع کیږي نو وختي مقدم تداوی چې شروع سو دلته د مور صحت هم خوندي پاتې کیږي او دغه کوچني دغه هم خوندي پاتې کیږي سربیره پر دې د حاملګي په دوران کې ضرور ده چې هر میندې چې مخکې د دیفتریا او تیتانوس چې دوه وژونکي میکروبونه دي د دا په اړه واکسین هم کیږي چې اول دوزې په هغه کلینیک تطبیق کیږي میاشتې بعد بیا یو دوز تطبیق کیږي په عضله کې شپږ میاشتې بیا همدغه ترڅو چې 15 دورې تکمیل سي نو تیتانوس یو غیر قابل علاج مرض دی چې زیاتر زیږون صورت نیسي شاید مور دغه سي خوندي پاتې سي ولې کوچنی په دغه ناروغي اخته کیږي کله چې دا نوک خطا کوي او دغه کوي د وینې د تبادلې له لارې د کوچنی دا میکروب کوچنی وجود ته ځي په ظرف د امکان لري 2 ورځې 8 ورځې یا په 28 ورځې نه مخکې دا کوچنی په دا ناروغي اخته کیږي او خپل ژوند د لاسه ورکوي یعنی دا دی تی واکسین موږ وایو چې دیفتریا او تیتانوس واکسین دوی ته تطبیق کیږي همدارنګه تیاری نیول کیږي دوی ته وایي چې یو څه تیاری باید ونیسي فرضاً هغه ځای مشخص کړي چې دا د زیږون په وخت کې چیرته مراجعه وکړي کلینیک ته مراجعه وکړي روغتون ته مراجعه وکړي داهیه محل ته مراجعه وکړي دا پلان ورته دغه کیږي همدارنګه توصیه کیږي میندو ته چې یوه اندازه پیسې د دغه زیږون پر وخت چې ضرورت پیدا کیږي یو اندازه پیسې باید د سپیډ ذخیره باید ځان ته ولري همدارنګه توصیه کیږي میندو ته کله چې دا کلینیک ته ځي یا روغتون ته د زیږون په خاطر نور د خپلوان
که هیڅوک نه و ګاونډي سره خبرې وکړي چې هغه نور کوچنیان چې په کور کې ده د هغوی څارنه او ساتنه وکړي، یا د دغه ښځه مور یا خور یا دانا یو څوک باید وي چې دغه باقي مانده کوچنیان چې په کور کې دي هغوی باید څارنه او پالنه وکړي، تر څو دغه مور چې کلینیک ته ځي او زیږون کوي د دغه روح آرام وي، د مزاج او طبیعت باید خوشا تشویش اخواته ونه لري، ځکه چې که تشویش اخواته سو بیا د زیږون پروسه مختل کیږي او دا خو یو فیزیولوژیک نارمل حالت دی چې دا هغه هورمونونه او هغه مواد چې د انسان په زنانه په وجود کې شته هغه ټول کومک کوي چې دا یو سالم زیږون ترسره شي. یعنی که د دغه ښځه فکر هغه نور کوچنیانو ته شي چې په کور کې دوی د څنګه سو په اور وسوځېده ولوېده توږېدې وژېدې د هغه څخه هغه دغه کېږي. همدارنګه یو څوک باید ورسره وي، یو نارینه باید ورسره وي داوطلبانه چې کله که ضرورت شي او د زیږون دپاره ځي خامخا ولادت یو عاجل واقعه ده، مور سالم جوړ تیار هیڅ تکلیف یو دم وینه بهیدنه شروع کوي، یعنی یو څوک چې هلته دې ته وینه برابر کړي وینه ورکړي او دغه ورکړي، او همدارنګه یو اندازه پاک کالی نوی کالی په ژمي کې د ژمنۍ کالی باید تهیه کړي نوزاد دپاره، په دوبي کې یا پسرلي کې د پسرلي په هوا داسې شیان تهیه کړي او ځان سره به بوځي دغه ته کلینیک ته. او رشا صاحب که چیرې دې سوال ته راسو چې خپله جنین یا هغه ماشوم چې په بطن کې وي د ده څارنه باید په کوم ډول سره وشي؟ طبابت نن ورځ دغسې حکم کوي چې یو مور غواړي چې حامله سي حتی تقریبا مخکې له دې نه چې دا تصمیم ونیسي چې حامله سي باید په دې فکر کې واوسي. مثلا موږ یو رقم تابلیتونه شته فولیک اسید په نامه هغه ورکول کېږي حتی مخکې له دې نه چې د حمل واخلي، د حمل په جریان کې یا د امیدواري په جریان کې خو ضرور دی چې هغه واخلي، نو هغه د دغه جنین په د عصبي رشتو په نشونما کې ډېر برخه اخلي. یعنی که کوچنی پیدا هم سو د آیکیو له نظره یا د عقل له نظره هغه ښه هوښیاره کوچنی راځي او د یو رقم مریضي مخنیوی کوي چې ګای که فولیک اسید کموالی موجود وي د ملا تیر چې دی د مابیني برخه د ملا په برخه کې یو ډول داسې راوتلی غوښه هلته معلومیږي چې په خپله نخاع شوکي یا هرامغز دلته هډوکي تشکل کړی نه ده، هډوکي نسته او سوری دی، هرامغز د هغه ځای څخه بهر راوځي، نو د دغه څخه مخنیوی کوي. یعنی زما هدف دا دی چې یو مور غواړي چې فرضاً حامله سي مخکې له دې نه چې حمل اخلي د خپل وجود د تقویې او د وقایې په دغه کې باید ډېر کوشش وکړي. او بل دا چې ډېر دغه تنشنونه یا روحي فشارونه حتی وهلو تکولو شکنځل کولو دا شیان د دغه په حاملګي په امیدواري په وخت کې باید صورت ونه نیسي، ځکه چې هغه توازن هورموني دی چې دا جنین د مور په رحم کې دا پرورش ورکوي. که دغه نظم هورموني دغه سو خراب سو یعنی ځینې وخت کم افرازي ځینې ډېر افرازي بیا د سقط سبب کېږي، یعنی کوچنی مخکې له دې نه چې هغه پوخوالی ته ورسېږي دا ضایع کېږي، چې دا ټول د هغه د کورنۍ د تریخوالي او د ښځو ته وهلو تکولو دغه شیان پیښیږي او دروند شی پورته کول، دروند شی باید پورته نه کړي ځکه چې په جنین کې دغه راځي. بل دا چې موږ وغواړو چې ښه صحتمنده کوچنی د ولادت نه وروسته باید ولرو، خواړه ډېر مهم دی. یعنی ښه غذایي مواد، ښه غذایي رژیم میندو ته باید آماده سي. هغه څوک چې په توان کې فرضاً په هغه کې یو اندازه سبزي و ترکاري و دا شیان دي، یو اندازه که غوښه په هفته کې یو ځل یا په میاشت کې یو ځل ورته کفایت کوي،
د شحمي مواد د کاربوهایدریت بوره او دا شیان ولري. خو تر ټولو مهم دی چې هر ډول خواړه چې دا په کور کې خوري درې وخته ورسره یوه اندازه د سبزي و ترکاري و شینګیا و د میوه شیان موجود وي. دا ډېرې ګټه کوي دا دغه ته د ډېر چاغش څخه هم مخنیوی کوي او هغه ویټامینونه او منرالونه چې یو جنین د مور په نس کې ضرورت لري هغه ورته رسېږي او د کمخوني څخه هم مخنیوی کوي. ډېره مننه. او ډاکټر صاحب که چېرې دې سوال ته راسو چې خپله د امیندوارۍ په وخت کې هغه کم کارونه چې کوم چې د مور او د ماشوم د دواړو دپاره زیان لري باید ونیسي؟ فقط دغه دروند شی پورته کول دا ډېر دغه لري او د ډېر دغسې فاقګي و دا چې فرضاً ډوډۍ نه خوري یا کم اشتها کېږي دا یعنې د انرژي د کموالی د دغه څخه مخنیوی وکړي. دا ډېر مهم دی چې ځینې دواوې دي په خپل سر دواوې باید ونه خوري ځکه چې هغه په دا جنین یا په کوچنۍ چې په نس کې ده په هغه باندې بد تاثیر کوي. یعنې که ضرورت نه یې هېڅ دوا ونه خوري. که دوا هم خوري د ډاکټر یا د قابله یا د ډاکټره په مشوره هغه دوا وخوري، هغه دوا استعمال کړي چې د ناوړه اغېزې څخه باید مخنیوی وشي. او ډاکټر صاحب که چېرې راسي او دې پوښتنې ته سوالات راکړي چې کوم کارونه دي چې د امیدوارۍ په وخت کې فرض مثال باید ونیسي او همدلته د دې تر څنګ د هغه ورځني احتیاطي تدابیر څه دي چې باید امور ته ونیول شي؟ په ورځنۍ تدابیر احتیاطي تدابیرو کې یوازینی شی چې دی دا شخصي افضل صحه ډېر مهم دی. اول د خوراک له نظره هغه شیان چې فرضاً پاکي د دغه له نظره د خوراک له نظره هغه صحي دی، یعنې میکروبونه پکښې نشته، تازه جوړ شوی ده. مخکې ما وویل چې هغه ټول د غذایي محتویات پکښې وي د هغه څخه استفاده وکړي. فرضاً په دوبي کې د ګرمي په موسم کې کولی شي چې د بدن شستشو پاکوالی دغه ته ډېر مراعات وکړي. نوکان فرضاً په وخت زمان باید قطع کړي. ویښتان باید په خپل وخت زمان کې باید لمونځ کې دغه کې پاک جامې واغوندي. او همدارنګه استراحت ډېر مهم دی چې په دغه دوران کې حداقل د ورځې 2 ساعته باید اضافي استراحت وکړي. که امکان لري په شخانه بیده سي، په شخانه بیده سي چې د ملاریا د ناروغۍ یا د کالدانې یا د نور ناروغیو چې اوس فرضاً تازه سر و صدای پورته شوې ده په نامه د ډینګي یو قسم مرض دی، د هغه څخه انشاءالله به امان پاتې کېږي. دا شیان ډېر مهم دی، یعنې هم خپل حفظ الصحه مراعات وکړي، هم د خپل شاوخوا کور و شیان حفظ الصحه به مراعات وکړي. خصوصا ځینې ناروغۍ دي چې په دغه جریان کې که حفظ الصحه ډېر مراعات نه کړي پیدا کېږي په تناسلي کانال کې یا په زنانو کې دا پیدا کېږي چې دا هم په خپل وار سره هم مور دپاره تاواني کېږي هم د جنین دپاره تاواني کېږي. او ډاکټر صاحب په وروستیو کې چې ډېر مهم او اړین سوال دی زموږ په ټولنه کې مروج دی، کله چې ماشوم پیدا کېږي یا نارینه وي یا ښځینه یا هلک یا نجلۍ وي، دلته د کورنۍ د غړو د خوا څخه پر نجلۍ باندې انتقاد کېږي چې دا نو ستا ولې لور دنیا ته راغله ولې زوی نه سو. که چېرې تاسو ولیدونکو ته دغه وضاحت ورکړئ چې دغه د هلک د نجلۍ انتخاب چې دی دا د ښځې په لاس کې دی که نه د خاوند له طرفه څخه انتخابېږي؟ که دغه نظر لیدونکو ته ورکړي ځکه په زیات وخت کې د ښځینهو په کور کې تاوتریخوالی له دې وجې څخه کېږي چې د کورنۍ یا د خواښ یا د خسر یا د لیورونو د خوا څخه ورته ویل کېږي چې ولې هلک نه نجلۍ سوه. دا ستونزه د دغه مور ده او که نه د پلار له طرفه څخه دا انتخابېږي؟ بله دا یو ډول کلتوري ستونزه سته، خصوصا د افغانانو په جامعه کې. دا از ما په نظر نه په پلار پورې اړه لري او نه د مور دغه ایکس و وای دا شیان که د طبي له نظره وسنجوو هغه جلا خبره ده. د ټول انسانانو خالق یا مخلوق یو دی چې هغه الله جل جلاله دی، یعنی هغه قدرت لري چې فرضاً د یو چا هلک په نصیب کې د یو چا نجلۍ په نصیب کې نظم د خالق په لاس کې دی. او انسانان د دې عاجز دي چې فرضاً په خپل فرمایش په خپل غوښتنه ولا لور وغواړي دا نشته. ګرچې طبابت دغه کوي، دا ساینس دغه ډېر پرمختګ کړی دی، هغه
جینیتیک مسائل دی چې کروموزومونه دي چې ایکس او ایکس سره یوځای کېږي نجلۍ ځینې کېږي ایکس واي سره یوځای سو دغه خو دا هم دا قدرت دا د بنده په لاس کې نه دی دا د الله په لاس کې دی نو هغه کوچنی یا هغه دغه چې دا نړۍ ته راځي چې خالق پاک هست کړی دی هر څوک چې په هغه کې نیوکې کوي زما په نظر دا شکار نه دی او ځوابګوی دی الله جل جلاله ته حتما ځوابګوی دی یعنی لور ته د لور په سترګه باید وکتل سي هلک ته د هلک په سترګه باید وکتل سي خو که دا ښځه یا لور نه وای د هلک د کومه کېدله دا د دنیا نظم دی چې په همدغه رقم دا مخ ته ځي او انسانان په دغه نړۍ کې ژوند کوي تر څو چې هغه رزق و روزي په دغه نړۍ کې شته او خدای پاک ورته مقرر کړي دي ژوندی پاتې کېږي بېرته دغه کېږي نو دا خو یو اړخ مسله ده بل دا چې که دا مسایل په فامیل کې ډېر داسې لمن ویل کېږي او ګای سګنالونه دا مور ته ویل کېږي ته چې خدای وکړي چې تا ته زوی په نصیب کړي او خدای وکړي چې تا ته په دغه کې یا باید ورته وویل شي چې خدای تا ته یو ښه ګلالي صحتمند اولاد دغه کړي بیا دغه بد سګنالونه په دماغ باندې بد تاثیر کوي د مور په دماغ کې چې تشویش پیدا سو هغه هورمونونه چې د ژوند په وخت کې کومک کوي او رحم ته ډېر تقلص ورکوي او فشارونه راوړي او دردونه تولیدوي چې په نارمل حالت کوچنی باید د نړۍ ته راسي هغه میکانیزم خرابېږي هغه میکانیزم چې خراب سو یا مور مجبور ده چې ته ورته عملیات وکړي یا سیزارین وکړي یا نور طبي پروسیجرونه دي چې اجرا کېږي نو دا د مور په روحیه باندې ډېر تاثیر کوي نو هغه وخت چې دغه پیدا کېږي کوچنی پیدا کېږي د نړۍ ته راځي زموږ د روغتیایي پرسونل کارکوونکي وظیفه دا دی موږ دوی ته ویلي دي بارها په دا آموزشي پروګرامونو کې چې هغه جنسیت باید مور ته ښکاره کړي چې فرضاً ستا اولاد سالم دی دغه د هلک دی دغه د نجلۍ دی خدای تعالی او ورته یو څه تشویق کړي یو څه دلداري ورکړي چې چې دغه غټ مشکله څخه ته او کورنۍ ته هم زموږ غوښتنه زموږ تقاضا ده چې په دغه مسایلو کې ډېر دغه احتیاط وکړي ډېره زیاته مننه جناب رشید محترم کور مودان چې خپرونې ته راغله ستاسو درنو لیدونکو ته مو معلومات ورکړل ډېره مننه ډېر تشکر درنو د قدر وړ دوستانو په دې هیله یم ډاکټر صاحب محترم هم په دې موضوع باندې ښه وضاحت ورکړي چې په خاص ډول باندې مور روحي مه شکنجه کوي چې تاسې ورته وایاست چې ستا ولې لور نړۍ ته راغله ولې زوی نه سو په طبابت اړخه څخه دا سلیکشن یا انتخاب چې د پلار د خوا څخه دا انتخاب کېږي ځکه د مور په وجود کې یوازې د ایکس په نامه باندې کروموزومونه دي د پلار په وجود کې ایکس واي دواړه موجود دي نو که د پلار د اړخه څخه هر کروموزوم سره یوځای سو هغه څه کېږي نو ځکه دا ستونزه چې دا په ښځینهو کې نه ده د پلار د خوا څخه د انتخاب کېږي نو کوښښ وکړئ چې خپل کورنی ژوند مو مه ستړي کوئ او پر داسې مسایلو باندې چې هغه دومره مهم نه چې تاسو خپل د کورنۍ ژوند کورنۍ چاپېریال ورباندې ستړي کړي وي نو درنو د قدر وړ دوستانو دا و ډاکټر روغتیایي خپرونه په دې هیله یم چې د خوښې وړ مو ګرځېدلې وي تر بیا پورې چې زه جعفر احمد سرشال ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم فرصتون ته ارام سپارم روغ صحت ولرئ د الله په امان ماشومان جینکۍ او هلکان کورنۍ د کرېښتار ورته عادت او پاملرنه د تعلیمي ام روغتیایي د ځان نظافت هم اړین دی تغذیه هم چنان